بسم الله الرحمن الرحیم ګران ګډونکو السلام علیکم ګران ګډونکو د افغانستان د کمچې نېشنل ریکنسیلیشن دا غي مشر او سینیئر سیاستدان ډاکټر عبد الله سی چې کله پاکستان ته د درې ورځو په دوره راغلو نو په هغه باندې موږ پروګرامونه وکړل او سره چې کوم دي مختلف ویډیو ریپورتس موږ وکړل خو په پښتو کې زما خیال دا و چې زموږ د افغانستان چې کوم کتونکو دي د موریدونکو دي دا غوي د پاره په دې حواله سره زه خبر کوم ډاکټر سی دوره چې کوم دا په ډیرو اړخونو باندې یو کامیاب دوره وو زه دا وګڼم چې لکه پاکستان چې څه غوښتل افغانستان باره کې هغې باندې هم ډېر زیات پرمختګ وشو لومړۍ خبره خو دا وه چې د ډاکټر صاحب باره کې په پاکستان کې دا یو عمومي تاثر و چې ډاکټر صاحب د پاکستان خلاف دی از اینټي پاکستان دا خبره به کېدله دویمه خبره دا وه چې ډاکټر صاحب چې کوم دی د امن په حواله سره چې کوم دی هغه همره د ده دغه نشته دی دا په پاکستان کې یو تاثر و پاکستان چې څومره کوششونه کوي نو تاثر دا و چې کینې ډاکټر صاحب او د ډاکټر صاحب تړه د پخوانی چې کومه شمالي ټلوال به ورته وي د هغوی سره به تړه ډاکټر صاحب چې پاکستان ته راغی او پاکستان کې انتهایی کوشش وشو چې ډاکټر صاحب ته څومره عزت ورکړی کوي شي څومره های لیول د هغه ته پروټوکول ورکولی کولی ورکړی کیدی شي هغه ورته ورکړي ډاکټر صاحب دلته درې ډېرې مصروفې ورځې تیرې کړې په پاکستان کې او زه دا ګڼم چې ډاکټر صاحب ته کوم پروټوکول یا کوم عزت ولا ورکړی شو نو دا د یو عام د یو جرګې مشر نه بلکې زه دا وګڼم چې هډ آف د ګورمنټ لیول هغه چې په ایرپورټ باندې ریسیو کړو نو هغه سینیئر منسٹر چې کوم دی وزیر تجارت هغوی ریسیو کړو حالانکه دې لیول ته دا دغه نه بلکې دا د وزیر خارجه نه هم غټ پروټوکول و هغه ته ورکړی شو دغه شانتي بیا د هغوی د وزیر اعظم د صدر د سپیکر د سینټ چیرمین یا د نورو خلکو سره ملاقاتونه پبلک انټریکشنز میټینګ میډیا سره هغه هم ډېر ښه لاړو بل ډاکټر صاحب هم دا خپل شخصیت چې کوم دی زه د یو خبرو کوم چې دومره بهترینې طریقې سره ډاکټر صاحب خپل شخصیت یا خپله پرسنلټي په پاکستان کې مارکیټ کړله چې د هغه د تلو نه پس هم نن وخته پورې د هغې څو د تنګپته وشوله خو تر ننه پورې د ډاکټر صاحب د شخصیت باره کې د هغوی د پرسنلټي باره کې د هغوی د افغانیت باره کې چېرته دا سړی د افغانستان او د پاکستان دپاره څومره ښه خواهشات لري او څومره ښه امیدونه دي او څومره ښه پلانینګونه لري تر اوسه پورې هغې باندې بحث کیږي ډاکټر صاحب باره کې چې دا اینټي پاکستان والا کومه خبره وه زه دا ګڼم چې په پاکستان کې ماته یو کس دې ټیم کې دا نه ښکاري چې هغوی دا وایي چې ډاکټر عبدالله چې کوم دی دا د پاکستان خلاف دی یا شمالي ډله چې کومه ده دا د پاکستان خلاف دی یو خدا ډېر ښه کار وشو چې هغه تاثر ختم شو بل به دا ګڼل کېدله چې پاکستان هیستوریکلی په افغانستان کې د یو خاص ایتنیک ګروپ سره چې کوم دی تړون لري نور چې تاجک ازبک هزاره وغیرہ دي هغوی باندې دې دونه ټرسټ نه کوي ما په خیال دې دورې هغه شیم ختم کړو ډاکټر صاحب په وفد کې اگر چې پښتانه هم زیات وو تاجک هم پکې ازبک هم پکې نورو قومونو خلک هم پکې وو خو زیاتره د یو تاثر چیره لګه دا یو شمال طرف ته چې کوم دی یو انویټیشن نو چې اخیر حال د هغوی سره چې څومره ملګري وو د موږ چې چا سره انټریکشن وشو دغه دوران نو هغوی هم ټول ډېر زیات خوشبینه وو د پاکستان د طرف نه چې دوی موږ ته ډېر عزت هم راکړه او ډاکټر صاحب ته چې کوم دی یو ډېر ښه پروټوکول ورکړه بل پاکستانی د ډاکټر صاحب نه هم ډېر خوشحاله وو نو دغه اثر ډېر په تیزۍ سره زایل شو بل یو امید پیدا شو چې یاره افغان خلک چې دی ولس سیاسي لیډران چې کوم دی اخوی امن غواړي پاکستان کې بده خبره کېدله چې یاره افغان سیاسي د کابل چې کوم حکومت ته یا د ګیر چې اخر چې کوم خلک دي دوی نه غواړي چې امن راشي یو دغه تاثر چې کوم دي دغه بنیادی تاثر چې هغه په پاکستان کې زیاتره هر د پوري حل شو چې یاره ګنې افغان لیډرشپ نه غواړي ډاکټر صاحب هر ځای کې دا خبره کوله چې د زموږ سره اخرې موقع ده د کې به صبر نه کار اخلو د تحمل نه به کار اخلو کدا موقع مونږ ضایع کړو نو بیا زمونږ نسل چې کوم دي خپل نسل خپل جنریشن یادو چې هغه ته بیا داسې موقع تر لاسه نشي چیرې په افغانستان کې امن راولي او دا تاثر هم ورکړ چیرې تر هر حد پورې مونږه دا خبرې کامیابول غواړو پاکستان ته یو پیغام ورکړ چیرې طالبانو ته دا خبره ورسي چیرې ګنې غیر داسې یو مس ایڈونچرز کوششونه کې مونږه خبرو ته تیار یو مونږه کمپرومایز سیستم تیار یو خو د یو خاص دغه چوکاټ کې دننه نو دا یو ډېر ښه هغه چې کوم باډي لینګویج نه یا د خبرو نه نو ډېر ښه تاثر ملو خو یو خبره کوم دلته
چې پاکستان کې دا تاثر ولې دی چې یاره د پښتنو نه علاوه نور قومونه چې کوم دي دا د پاکستان خلاف دي. ما په خیال دا یو ډېر غلط تاثر دی او د ډېر وخت نه دی. که موږ وګورو نو دا ما چېرته هم نه دي لیدلي چې یاره یا زه مزار ته تللی ما یا بغلان ته تللی ما یا سمنګان ته تللی یم هلته کې یا کابل کې ما دا نه دي لیدلي چې یاره لکه هلته کې دا نور تاجک ازبک هزاره چې کوم دي دا د پاکستان خلاف دي خو یو تاثر جوړ شوی دی. او زما خیال دا دی چې په دې کې د دواړو طرفونو لاس دی. پاکستان د طرفه داسې چې پاکستان تاریخي طور باندې کوشش کړی او د هغې وجوهات هم دي چې په پاکستان کې پښتانه چې دي هغوی په سیاست کې هم دي په حکومت کې هم دي په فوج کې هم په هر دغه کې او ډېر یو مضبوط یو بالکل یو با اختیاره غونته کې ګروپ دی. بلکې دلته کې زه وایم چې یاره بدل حال سره خو پښتانه درېیم نمبر دي خو په حکومت کې یا په بیوروکراسي کې یا په فوج کې چې کوم دي دا په دویم نمبر باندې د دوی نمایندګي ده. بل د پاکستان په هر ښار کې کراچۍ لاهور غټ ښارونه دي نو هلته کې پاکستان کې پښتانه سیاسي طور باندې ډېر زیات فعال دي او یو تاثر لري او دغه لري یو اثر لري. د دې د وجې نه افغانستان ته چې موږ کتلې دي نو هغه ته موږ د پښتون په نظر کتلي لکه د پېښور چې افغانستان ته څنګه ګوري نو پاکستان اکه شانته افغانستان ته کتلي دي. نو هلته کې دا یو ګڼل شوی دی چې د افغانستان صرف د پښتنو وطن دی. سونه حد پورې زه دې کې کنټروورسیز کې نه پرېوځم خو زه دا یم چې دا یو تاثر راغلی. نو پاکستان چې افغانستان سره کله هم اړیکې ساتلي دي یا تعلقات دغه کړي دي نو هغې ورته د یو پښتون په نظر باندې کتلي. نو هلته کې صرف د پښتنو سره موږ جوړه ناسته شوې ده خبرې شوې دي یا تګ راتګ شوي دي. نورو ته تاجک ازبک هزاره یا د نورو قومونو ته موږ هغه همره چې کوم دی پیشرفت یا مخې ته ورته نیو راغلي لاس موله نه دی ورکړی یوه. خو په دې کې یو بله خبره دا هم ده چې کله هم د پاکستان نه ډیلیګیشن ځي نو یوزولي پښتانه زیات سرکاري سطح باندې ځي. که دا نور هم ځي نو په دې کې په افغانستان کې هم چې کله زه خپله باندې افغانستان ته ډېر ځله تللی یم خو ما کتلي دي چې هلته کې بیا زموږ نه ګیر چاپیر یا زموږ ناسته ولاړه ټوله د پښتنو سره کېږي په افغانستان کې. دا زموږ هم پکې کمزوري ده زموږ هم به پکې غلطۍ په دې کې چې یاره موږ نورو سره بیا هغه همره ګرمجوشۍ سره نه یو میلو شوي. بیا د افغانستان کې چې په کابل کې د پښتنو یا د تاجکو یا د ازبکو د دوی چې خپل مینځي کمی خبرې دي یا کم تاوتریخوالی دي هغه بیا د کابل یا د افغانستان پښتنو چې کوم دی هغه دلته کې پاکستانی قیادت ته هم ترانسفر کړی دی. یو سایکولوژیکلی یو داسې یو دغې کریئټ کړی دی پیدا کړی دی چې یو فاصله پیدا کړې ده چې یاره د تاجک خدا خو د پاکستان هم خلاف دی او د پاکستان د پښتنو هم خلاف دی. ده د دې د وجې نه هغه فاصلې ډېرې زیاتې شوې. ما په خیال دا اوس چې کوم کوشش کیږي خو په دې کې بیا ما دا وایو چې تاجکو د طرفه هم کله موږ تللي یو یا پاکستان ډیلیګیشن تللی دی نو هغوی یو فاصله ساتلې ده ځکه چې د هغوی په ذهن کې هم دا یو خبره چې یاره دوی خبره کوي یا دوی طرف اخلي نو دوی د پښتنو طرف اخلي دلته کې دا نور چې کوم دي دوی اګنور کوي لکه دوی صرف په پښتون باندې انویسټمنټ کوي په دې نورو تاجک ازبک هزاره یما کې بلوچ باندې نه کوي. د دې دواړو طرف نه چې کله دا تاثر راغی نو دواړه پاټۍ بغیر یو بل اورېدو نه چې کوم دي یو بل نه ډېر زیات لرې شوي. اوس زما یم چې یاره د ډاکټر صاحب دا دورې چې کوم دی یو ډېر ښه ګام یو ښه سټپ یې کېښودو اوس موږ له په دې باندې مخکې تلل پکار دي. پاکستان د طرفه هم زه په د پاکستان پښتنو ته هم دا خبره کوم چېرته دوی هم دا غلطي کوي چې په افغانستان کې صرف افغانستان ته د یو ایتنیک ګروپ په نظر باندې ګوري. مې بي چې هغه غټ ګروپ دی کې څه شک نشته لکه څنګه چې پاکستان کې پنجابي ډېر زیات دی 57% دی خو دې دا مطلب نه دی چې پاکستان ټول پنجاب دی. نو دغه شانتې په افغانستان کې هم که چېرې پښتون 60% دی خو دا نه دی چېرې دا ټول دی کې نور ایتنیک ګروپونه هم شته دي د هغوی هم پکې خپل سټیک شته دي. دغه شانتې تاجک ازبک هزاره لم پکار دي چې پاکستان ته دې نظر باندې نه ګوري چې ردی په افغانستان کې صرف د پښتون سپورټ کې دي شي د بعضی کسانو د شخصي خبرو یا شخصي پالیسونو دغه تاثر راځي خو دا عمومي تاثر نه دی او نه پکار دي. هغه لم پکار دي چې یو بل دې طرف ته چې کم دی په تګ را تګ کې په خبرو اترو کې هغه یو خبره ده چې پښتون نازي دلته کې نو د جبه مسله وته نه یا د دې نه پښتون ته کې لاشر په پښتو کې خبره کې نو هغه یو اساني ده خو د دې دا مطلب نه دی چې پاکستان کې د نور ملکونو خلک چې راځي نو هغه کما پښتو خو نه وي نه وي اردو یا پنجابي یا سندي وي. نو زه دا ګڼم چې د ډاکټر عبدالله صاحب د دورې سره د ټولو نه اهم پیشرفت چې کوم شوی دی هغه دا شوی دی چې په راروانو وختونو کې ماته نه ښکاري چې یاره
د پاکستان له اړخه د تاجکو سره یا د ازبکو سره یا د هزارو سره به هغه که پخوا سه ډسکریمینیشن شوي هغه به زما خیال دا دی چې هغه به اوس نه کیږي. یوه بل دا دی چې تاجک ازبک هزارو ته هم د یو میسج لاړه چې پاکستان دغه نه دی کوم چې په نظر ورته مونږ ګورو. نو دې ویډیو ما وی چیرې زه په دې باندې دا نن چې کومې خبرې کولی هم د دې حوالې سره چې د ډاکټر صاحب دورې کې نه ډېر نور ډېر سیزونه مخې ته راوړل ډېرې فایدې وکړلې. خو یو غټه فایده زما په نظر باندې هغه دا ده چې د پاکستان په افغانستان کې د پښتون نه علاوه چې کوم اتنک ګروپس وو هغوی ته چې کوم اپروچ وو یا کوم پرسپشن وو هغوی کې ډېر حده پورې چې کوم دی امپروومنټ راغی اوس په هغه پرسپشن نه. او زما خیال هم دی او توقع هم ده چې ډاکټر صاحب ته په پاکستان کې کوم هرکلی وویلې شو یا کومې خبرې ترې وشولې نو هلته کې به هم دا تاثر تر ډېر حده پورې زایل شي چېرې پاکستان صرف پښتون سره یا د نورو سره چې کوم دی دغه نه کې بلکې یو ګروپ سره تعلق ساتي یا هغوی ته فایده ورکوي. او زما په کار هم نه ده افغانستان د ټولو قومونو وطن دی څنګه چې پاکستان د ټولو قومونو وطن دی. پاکستان له بحیثیت ملک چې کوم دی هلته کې د ټولو قومونو سره یو شان ته چې کوم دی غربي اختیارول پکار دی. افغانستان ته ټیک ته زمونږ دلته کې پښتانه ډېر دي دا غوی خپل پولیټیکل کلاوډ دی پولیټیکل اثر دی خو دغه اثر چې کوم دی زموږ د پاکستان پښتون کې عادت ته هم پکار دی چې افغانستان ته صرف د پښتون په نظر نه بلکې د افغانستان په نظر سره وګوري. نو دا ډېر ښه مخې ته راوړلې وي چې زه ګڼم چې د راتلو صاحب د دورې نه کوم چې د امن حوالې سره خپل ځای باندې پاکستان افغانستان دواړه هیڅ تعلقات په خپل ځای باندې خو دا پکې ډېر ښه پیشرفت شوی.